افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسیږئ. یلدا جان هم خوش آمدید. خوش باشین نجیبه جان. طرف یلدا جان میریم پسان حالا کامرا نیست سرش صحیح. خب طرف ایمیل میریم. اوکی بیبی. ایمیل طرف به خاطر میرم که زیادتر ایمیل ها بر ما میآید، دیر ایمیلز راځي او هغه زه خپلې خبرې وکړم ستاسو ایمیلونه پات شي. نو ما دا اراده کړې وه چې زه به زیاتره کوشش کوم چې خپرونې په شروع کې ایمیلونو ته ځای ورکړم، بیا خپرونې په منځ کې هم صحیح ده. خو څه ایمیلونه ولګي چې دومره ستاسو مینه ډېره زیاته ده د ایمیل د فیسبوک د انسټاګرام د لارې باید هغه مینې ته موږ ځواب ورکړو. صحیح ده. ښه سلام نجیبه جانې تاسو ته او ستاسې خپرونې کارکوونکو ته. فیصل مومن یم د فرانسې څخه. موږ په تاسو ویاړو چې زموږ افغانستان کې داسې بااستعداده میندې خویندې هم لرو. ډېره مننه فرانسې نه. خوشحاله اوسئ، کور دې ودان، ژوندی اوسئ. ښه سلام نجیبه جان تو و یلدا جان شب بخیر. امروز خیلی به این لباس که پوشیدی ای مقبول معلوم میشی و خود اسپن هم کنی که نظر نشی و تشکر از برنامه زیبای شما. منصور هستم از کابل. منصور جان تشکر، چشماتان مقبول است، بخیر باشی. دکتر صاحب بر ما بگو، ما پروفایلم فکر کنم بسیار بدرنگ معلوم میشه. خب ای که باز دکتر وقتی که میخوای که کوفت دل سرت بکشنی باز تو خبر نمی داشته باشی، باز یک فریم جور میکنه که تو بدرنگ معلوم میشی. مگه ما برات بگیم که من زیاد خواستگار دارم، این ایمیلاش برات بخونم که دلت بکفه. کلش پاسپوردار وظیفه‌دار و از خارج. خوشی شدین. اوکی گرانی نجیبه جانی many thanks for استاد ډیر زیاته مننه استاد دومره ښایسته شونه. دا یوازې د تفریحي خپرونه نه ده د خلکو دپاره بلکې د خلکو د ژوند د بدلولو دپاره او نور ښه کولو دپاره دا خپرونه ده. وایي چې زه شخصي ستا کارونه ډېر زیات ستایم او چې ته کوشش کوې چې دا کوم بدلون ته د افغاني میډیا کې راوستې داسې ښه دی. we already witness positive change in many people lives especially young generation. نو وایي چې زه په خپله د دې ګواه یم چې ستا د خپرونې سره ستا د دې شخصیت سره ستا د خبرو سره چې همیشه ته لایو راځي او د بنډار خپرونه کوې دې سره د ډېرو د نیو جنریشن د ځوانانو نوی کول چې کوم دی د هغې په هغې کې ډېر مثبت بدلون راغلی. very good. ښه بیا هغې نه پس وایي چې could you please provide me Dr. Yasmin's number. نو زه فکر کوم چې زما ټیم تاسو د ډاکټر یاسمین نمبر لیږلی او دا په خپله ډاکټر شیرزی د ننګرهار څخه و. ننګرهار څخه وي که نه وي خو بس ما د ننګرهار څخه ډېره مننه خیر اوسې کور ودان. او د هغې نه وروستو بیا ځو بل ایمیل ته. السلام علیکم زه ستا خپرونه ګورم لندن کې. say salam to all to زهرا جان. زهرا جان ته یې سلام ویلی. هغه زهرا جان چې کتاب لیکلی و راغلی و زما خپرونه کې او هغې دا ویلي دي چې ما ته زهرا جانې نمبر راولیږي زه غواړم چې څه وکړم د هغې ایجوکیشن کې هغې سره هیلپ وکړم. د هغې چې کوم پینټینګز جوړ کړي کوم سکیچز جوړ کړي وایي چې زه هغه ترېنه واخلم په دې لاره به زه د زهرا جانې مرسته وکړم. نو همیشه موږ زیاتره درته وایم چې اکثره که موږ بازار کې یا کوم ځای کې ګورو چې یو کس شته دی هغه کار کوي نو ضروري نه چې هغه چیز موږ ته ضرورت دي خو که هغه تاسو په لږو پیسو کې واخلي د یو کس سره به مرسته وشي. صحیح ده. په دې دي چې خلک په دې مخته کوي چې خیرات ورکوي. صحیح ده. ښه بیا هم سلام صبح بخیر. ببخشی جان دایرکتره دا هغه ایمیل دی اونگوره دا لیکلی ببخشی جان من جواب خود نگرفتم برای شما پیشنهاد عروسی دارم این را جواب بدین. گفتم در حال زندگی میکنم عاشق شما شدیم میخوایم با شما هم صحبت شم جیگرم. دروغ نمیگم اینه و نگوین که نجیبه از دل خود میگه. خب وی نامش خونه دیدین من نمیخواستم نامش بگویم. جواب ما جواب بله ها جواب من منفی است. جواب ما منفی است. تشکر از اینکه از هالند برای ما ایمیل فرستادین. تشکر از اینکه عاشق ما شدین. ما برتان احترام دارم اما ما فعلا نمیخوایم که عروسی کنم به خاطری که بندار آل نو شروع کردیم تا که یک کس مثل دیگه کس واری پیدا کنیم که برنامه را پیش ببرن تا حالی پیدا نکردم. یک کس پیدا کنم که در جای ما بیاید اینجا بخیر انشالله باز ما تصمیم عروسی را میگیرم. منتظر باش هر برنامه را بی به خاطر که هر وقت تصمیم عروسی را گرفتم دی تلویزیون باز میگم. صحیح است. کتینمی ایمیل عاشقانه و خواستگاری میرم طرف آشپزخانه. سلام نجیبه جان خوب هستی خوش آمدی. یک سلام به تمام بیننده عزیز. آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال و سرحال باشین. دوست عزیز من خواستم
خواستم میشه بر شما بولانی گندنه آماده کنم، چون همه خانم‌ها اگر یادم دارن. خب بازم من خواستم که آماده کنم، به خاطر از اینکه هیچ وقت من میفهم در گندنه شما ساقی نوش پیاز و گشنیج استفاده نمیکنید. حتما استفاده کنیم، باز یک دفعه مزه‌شو ببینین، شاید بارها استفاده کنین. ما اینجا 4 دسته گندنه داشتیم، 1 دسته نوش پیاز داشتیم، حتما ساقیش و 1 دسته گشنیج که توتا کردیم. حتما کتاو نمک یا بشورین یا کت کلونین گندنه را پاک بشورین که مریض نشین. و در پالیزی خودتان میخواستین در خانه میتونین چتنی هم جور کنین و دوغ هم میتونین جور کنین. دیگه خمیر از در پالیش دیگه میریم سعی میکنیم ریکارتش که چند شده، باز میایم پخته پس نه نمیریم. چی قدر میتونی؟ ما نمیریم. این چیز کردن نمیتونم. ما چرا گپ راجی بزی مثل چه که به شما رای کرده بودن. این برادر ما منتظر بشینه که من اندامم نجیبه ورشه، باز ما اونجا در جای نجیبه میرم، باز نجیبه به شما میگه بله یا راست گفتین. ما منتظر نتاقه دیگه کس باید پیدا شود. نوی گپ میریم اونم موجه مگه ما چرا گپ خود قبول کنیم؟ امروز این بولانی که پخته میکنی به اینا نمیتی. دایرکتر صاحب پروډوسر صاحب میگه ما هیچ گپی تا میگه گوش نمیکنیم یلدا امروز. سیست نکنن گوش ما بولانی نمیتم. سیست بیاین که بریم ببینیم در بولانی په څو روپو کې جوړیږي. د ګندنې پیرکي ګندنه 4 دستې 40 افغانۍ، ګشنیز 1 دسته 10 افغانۍ، نوش پیاز 1 دسته 10 افغانۍ، اوړه 3 زوالې 10 افغانۍ، مرچ او مساله د ضرورت وړ. اوکی نو دا 100 افغانۍ هم نگیگی 90 افغانۍ که تاسو دا بولانی پخولی شی. خب یلا جان که هر روز دلش نباشه که زحمت بکشه، باز یک چیز آسان میره. ما را شما را گپ میته قربانه. نه به خدا گپ دادن نیست نجیبه جان. کسایی که در خارج است کسایی که در خارج است باور کو در رستوران ما یگان دفعه تو بیربار میشه که یک میز پر میشه خالص میگه با ما بولانی. باز که پرسان میکنیم چی گپ است، والا مهمانای ما از خارج آمده، در خارج بولانی نیست. یک دیگه چیز است مام که همیشه آمدیم. یک وقت بود که ما می آمدم، نه یک وقت بود بازونه موجه ما به خاطر که بولانی که خودت پخته میکنی بسیار مزه‌دار می باشه. کل چیزاش منظم می باشه، نه زیاد نه کم و خاص اونم آیلی خوب برش. بگو چی رقم. دوستای عزیز کوشش کنین که خمیر گرفتین خمیرتان منظم 1 برابر آور کنین، تراشه که یک بولانی خورد یکی کلان باز نامنظم میشه یکی. و در این گندنه گفتم 1 دسته نوش پیاز استفاده کردیم ساقش، 1 دسته گشنیج، مرچ سرخ است، مرچ سیاه و نمک عادی میکسش میکنین. دوباره یک چلو صاف باز میندازین، با دستش حتما میکس میشه که او خود بکشه. وقتی اگه اوش باشم تو در کاسه پرتین باز دوست که در روی خمیر بانین، خمیر میشاره در روغن پرتین، روغن هم خراب میشه. پس این بهتر است در چلو صاف بانین که اوش بره. بعد از اون میتونین که خمیرتان مقبول منظم آور کنین و 1 برابر گندنه رو بچینین در روغن پرتین سرخ کنین، همراه فامیل نوش جان کنین. بله ها شما بریک بگیرین، بعد از بریک میام. راغلاس خبرونه بندار ده نجیبې سره. یقینا چې وای روغ صحت مشران وای چې روغ صحت نیمه پادشاهي ده. زه به دایم چې روغه پادشاهي د هغه خلکو نه چې پښتنه وکړي چې هغه ناروغي او دا وخت چې څونه خلک د خبرونه ګوري او هغې مریضان یې نو خدای دې ورته شفا ورکړي. کوشش می دی چې ښه پوهه ډاکټران دلته راوغواړو په هغه موضوعاتو چې موږ تاسو لرو د صحت په حوالې سره په هغې باندې خبره وکړو. نو مریضي که هر وړه او غټې ته غاښ درد نه واخلې بېرته تر سردرده پورې ډېر تکلیف ورکوي انسان ته او انسان نشي کولی چې خپل ژوند په ښه توګه یا په آرام سره یا په راحت سره مخکې یوسي. نن زموږ موضوع ده د معدې زخم. دغه موضوع موږ تاسو سره د بندار فیسبوک د لارې او د انسټاګرام د لارې شریک کړي. تاسو کولی شئ ما د ایمیل کې خپل پوښتنې هم راولیږئ. موږ سره ډاکټر صاحب دلته ناست دی. راځئ چې ولاړ شو دا ویډیویي کلیپ وګورو د معدې زخم په باره کې، بیا بېرته راسان کېږو ډاکټر صاحب سره بندار ته ادامه ورکوو.
د معدې زخم هغه وخت رامنځته کیږي چې د معدې د مخاط یا داخلي پوښ د مقاومت او تیزابي ترشحاتو ترمنځ انډول یا تعادل خراب شي. په نتیجه کې د هاضمې سیستم دفاعي عوامل ګډوډېږي او د معدې زخم یا ټپ رامنځته کیږي. د معدې اسید ډیر قوي دی چې هر څه ازمولای شي، خو د معدې مخاط هم دومره مقاومت لري چې په خپل معدې د دغه تیزابو د ناسم اغیز مخه نیسي. کله چې دغه دفاعي حالت خراب شي نو د معدې زخم پیدا شي. نن سبا د معدې په زخم کې د اچ پایلوري په نامه د یو میکروب شتون ثابت شوی دی چې د معدې د زخم 80% علت هم دا میکروب دی. خو پر دې سربېره ځینې درمل لکه بروفین، سپرین او نور التهاب ضد درمل دغه راز استرس او روحي فشارونه د معدې په زخمونو کې اغیزمن دي. هغه کسان چې د معدې زخم لري باید حتما دغه میکروب پلټنه پکې وشي. کله چې دغه میکروب ثابت شي او ناروغ ته انټي بیوټیک ورکړل شي نو د معالجې په وړاندې ډیر ژر غبرګون ښیي او مثبت نتیجه ترلاسه کېدای شي. البته دغه میکروب ښایي د ډیرو روغو کسانو په معده کې هم موجود وي، خو له دې چې د هغوی د معدې مخاط او اسید ترمنځ تعادل نه وي خراب شوی نو د معدې زخم نه پیدا کوي. بله و ما سر په دې باندې خبرې وکړي متخصص داخل عمومی داکتر رفیع نظیر شراغلاست. تشکر. سلام و عرض ادب دارم خدمت شما، خدمت بینندگان عزیز. بسیار زیاد خوشحال هستم و خرسند هستم که همراه شما در این برنامه اشتراک کردیم. البته باید بگوییم که من یکی از علاقه‌مندای برنامه‌تان هستم. دیگه خوش هستم کنارتان هستم. تشکر. بخیر باشین دکتر صاحب. مهمانایی که شما واری وقت میکشه و خاطر که شما وقتشون کلش پیسه است. صحیح مگم یک خدمتی میکنین که دی وطن هستین به مردم معالجه میکنین، این یقی علاج کوي. دویم غټ خدمت داری چې تاسو زموږ غونې داسې خپرونې ته راځئ وخت ورکوي تر څو د خلکو مفت علاج وشي که نه لکه دا وخت په زرهاو کسان په سوونو کسان به خپرونه ګوري او دا به دا یوټیوب ته ځي نو خلک به د دې نه ډېره فایده واخلي. نو دا ستاسو یو غټ خدمت دی خپلو خلکو ته خپل وطن ته. د معدې د زخم خبره موږ دا ویډیو کلیپ کې هم وکتله. که ډاکټر صاحب دا راته ووایاستئ چې دوی ویلي چې باید د دې معاینات وشي که نه نو دې نه مخکې چې دوی معاینات ته لاړ شي ځکه چې دا پوښتنه په دې کوم چې اکثرا د چا په معده یا درد چې لږ نو هغه وایي زما لکه چې زخم دی، معده مې لکه چې زخم ده که نه. نو زه غواړم چې اول خو موږ ته د دې نښې وښیي چې کمې نښې دي چې هغې باید په دې پوه شي چې دا د معدې د زخم نښې دي که څوک معده کې زخم ولري. تصادفا نجیبه جان یک مرض معده را تقریبا 1% بلنده از جامعه ما و شما خصوصا در کاهلا تجربه کردن و یک تعداد زیاد فهمیدن که معده دردی چطور می باشه. اما باز هم برشان در قسمت زخم باید بگوییم که اگر که مثلا مختلف تکلیف هست، یک هایپر اسیدیتی است که اسید بلند می باشه، یک التهابات بدون زخم است مثلا ریفلاکس است که این دروازه‌های معده باز می باشه، درست بسته نمیشه، اسید بالا میآید. اینی مسائل هم است و در ضمن اگر زخم باشه باز یک کمک تفاوت‌ها پیدا میشه. مثلا زخم نسبتا حادثه شدیدتر از نظر به دیگه آفات معده. مثلا شو زیادتر مریضا حکایت میکنن که ما در جریان در خواب قدر شدید میشه که از خواب بیدار میشیم. درد معده شدید میشه که از خواب بیدار میشیم. یک درد مخصوص در قسمت بطن و در قسمت بالایی بطن یعنی زیر قفسه سینه همیجا آبگاه یا داوری میکنن همی موقعیت شکم اینجا یک درد بسیار زیاد شدید میباشه که درد حتی میتونن که در قسمت زناخ پایینی خود و در چانه ها در تخته پشت خود در این قسمت ها هم تجربه بکنن. دیگه دانشان پر آب میشه، یعنی آب جمع میشه در دان پر آب میشه. دیگه عرق میزنه مریضا بسیار زیاد. بعض اوقات استفراغات می داشته باشن و در استفراغاتشان میتونه که خون هم باشه و بعض اوقات مریضا مواد غایطه سیاه رنگ میبینن که اینا او از موجودیت خون باشه و خونریزی ها میتونه که در زخم موجود باشه یا نباشه. ولی اگر باشه چون خونریزی ها در قسمت بالایی می باشه از اینجا وقتی که خون تا که مواد غایطه بیرون میشه تا او وقت خون کاملا لیز میشه و به شکل سیاه رنگ مواد غایطه مثل شاتوتوار یک حادثه می داشته باشه و قابل یادآوری است که زخم های معده در چندین قسمت معده رخ میده که یکی زیادتر شیوعی ازی در خود امی کروچور ماینر امی قسمت خرد کوتاه معده که از دهانه بالایی و پایانی را با هم وصل میکنه، یکی تو قوس کلان داره یکی قوس خرد داره. زیادتر واقعات در اینجا رخ میده میتونه که در دهانه میری باشه، در قسمت های سفلی میری یعنی که قسمت سیوم و پایینی میری رخ بده و همچنان امو شروع روده های کوچک یعنی که امی 12 ما را یادآوری میکنیم در این قسمت هم که
باشه کل از اینا رو به نام پپتیک اولسر یا زخم‌های معده مایعی یادآوری میکنن. آلی برمایی بگوین که پیشه شما گفتین چې دلته په افغانستان کې یو غټه فیصدي د خلکو داري چې د معدې په تکلیف باندې اخته دي. بله. خو زره توی چې زموږ نن موضوع داره چې د معدې زخم د معدې زخم د چی شي نه جوړیږي؟ عاملینش یعنی که چی باعث میشه. مختلف عاملین داره. ما عاملین زخم‌های معده را به 3 گروه عمدت باید تقسیم کنیم که بینندای ما بفهمه. اولش میکروب است. یک میکروب متحرک یعنی که میتونه حرکت بکنه، گرام منفی است. در وقتی که ما او را رنگ کنیم ببینیم به رنگ گلابی دیده میشه و میکروب است که محیط برای خود قلوی میسازه، در زیر غشای مخاطی عبور میکنه. این میدونم میکروبی است که ما از دیگه کس گرفته میتونیم یا نه این در وجود خود؟ این اکثرا که غذا گرفته میشه، ولی گفته شده که گایدلاین ها یادآوری میکنن که در بین فامیل اگر یک نفر داشته باشه میتونه تمام اعضای فامیل پیدا بکنه ایره. اما دلیل از اینکه چطور نه دلیل از اینکه چطور انتقال میکنه به شخص دیگه واضح نیست، اما غذای ملوث دلیل اصلی است. و یک گپ دیگر باید براتون بگویم که اچ پایلوری میکروب است که در قسمت پایلور معده یعنی قسمت پایینی معده میتونه که به شکل طبیعی و نرمال موجود باشه. ولی وقتی که وضعیت معده خراب میشه، اسیدیتی و گپا زیاد میشه، این در تحت غشای مخاطی عبور میکنه، خود در زیر غشای مخاطی تا قسمت های بالای معده خود میرسونه و در اوج از داخل خرابی ایجاد میکنه، تخریب میکنه غشای مخاطی را و زخم ایجاد میشه. این عامل میکروبیش است. همچنان قابل یادآوری است که اگر کسایی که آمیب دارن و کرونیک آمیب میباشه، خود از او باعث بلند رفتن اسید میشه و تکلیف های معده را بار میاره که اینا در قسمت میکروبیایش است. در قسمت دواها باید یادآوری بکنیم که دواها در مجموع به 2 گروه عمده، یکی دواهایی که پین کلر هستند، نان استروئیدال آنتی انفلاماتوری دراگز هستند. اینا به مکانیزم مخصوص معده را تخریب میکنند که او یک نوع هورمون است که به نام پروستاگلاندین یاد میشه. وقتی که پروستاگلاندین پایان آمد، غشای مخاطی معده خود شل میکنه، ضعیف میکنه، اما ارتجاعیت اصلی خود از دست میده. صحیح شد دکتر صاحب. خبر ته به دمار کو ډاکټر موږ سره دمام ډیره ضروری ده ځکه چې هغه د چینل معدې ته ډیره ضروری ده چې کمرشل راشي. صحیح دماغ له بیرته راځي. صحیح. راغلاست خبرونه بندار له نجیبې سره نن زموږ موضوع ده د خبرونې د معدې زخم. ښه ډاکټر صاحب تاسو ویلي چې ما ویلي چې څه وجوهات کیږي چې د معدې زخم پیدا کیږي کنه، نو تاسو یو د خوب دوا هم یاد کړله چې دا هم وجه کېدلی شي. د درد دوا پین کیلر تاسو د درد دوا انتی بایوتیکس یک چند انتیبیوتیک است مثل سپروفلکس و اینا هستند که باعث میشه و غذا بسیار مهم است. غذاهای سرخ کرده، غذاهای تند تیز کسی که بسیار زیاد عادت داره، مسالجات بسیار زیاد. غذای سرخ کرده بله معده ما زخم شد باز ما کتت کار دارم. زیاد اگر بخوره زیاد نه تشکر دکتر گفتی آره من کتت جنگ میکنم. نوشابه گازدار، مشروبات الکلی، اینا در کل و چیزهای بسیار زیاد شیرین مثلا که کلچه کسایی تکلیف داره او مشکل زیاد میکنه. خب اوکی. خب دکتر داره تو چی در تشخیص دادی؟ تشخیص امراض معده خو اگر که زخم باشه خب باید مریض اندوسکوپی شود. اوکی. اگر که به اندوسکوپی بله در کابل میشه. اگر پیش از اندوسکوپی من پیشنهاد میکنم که یک باری هم میل یا یک مواد خورده میشه باز عکس گرفته میشه نشان میده که کدام جای معده زخم باشه تا اینکه اگر که اندوسکوپی کنیم میتونه که خود اندوسکوپی هم موارد جانبی خود داره. دیگه بعضی تست هایی است که همین موجودیت میکروب نشان میده، مثل یک تست است که از تنفس گرفته میشه اچ پایلوری نشان میده، از خون اچ پایلوری تشخیص میشه، از مواد غایطه اچ پایلوری تشخیص میشه. اینا در کل دیده میشه. به می طریقه ها عامل اصلی مرض پیدا میشه و باید تحت تداوی به ترتیب ازی برن. خب آلی سوالی است که اگر اینا با وقت یعنی په وخت کې د دې علاج نشي د دې معدې د زخم نو دا تر کوم حد پورې خطرناک کېدلی شي انسان لپاره؟
خب خطرناک و بسیار زیاد است، یعنی حتی میتونن که حیاتی باشن که در سال 2015 232,000 کشته در ایالات متحده آمریکا داده. امی خونریزی های شدیدی که از معده بوده و کنترل نشده. یکی از دلایل بسیار عمده از این خونریزی است ضایع کردن خون، کمخونی های بسیار زیاد شدید، سوراخ شدن اونم زخم. وقتی که سوراخ میشه چیزی که در معده است در مجرای داخلی بطن آزاد میشه که یک پریتونایت بسیار زیاد خطرناک تشکیل میده و اگر به ما وقت خصوصا در افغانستان که یعنی که از فاصله های دور اگر باشه، اگر در کدام ولایت مریض باشه تا یک به مرکز سی برسه، حتی تا مرکز سی هم نخواد رسیدگی بتونه. موضوع دیگه که در ساحه که زخم است اونجا یک نسج اسکار تشکیل میکنه و اگر که یعنی گیرم که اگر تداوی هم شود حتی پسان میتونه که یک قسمت از این مجرای میدی مایی را تنگ بسازه، مجرا رو تنگ بسازه، یک بندش ایجاد بکنه و شخص دلبدی های غذا رو میخوره، دلبدی دفعتاً برش پیدا میشه. همون چیزی که خورده پس میکشه کلش. اینی گپای میتونه که در کل اگر که مریض درست تداوی نکنه این مشکلات هم میتونه، حتی اگر باز مرض اچ-پایلی را فعلا تحقیقات نشان میده که یکی از عاملین سرطان های معده و همچنان در قسمت دیگه سرطان ها هم نقش داره. بنابراین اگر اچ-پایلی بود باید تداوی شود و متاسفانه اچ-پایلی حالا بسیار زیاد مقاوم شده. قابل یادآوری است که اچ-پایلی بسیار تداویش مشکل شده، با دواهای معمولی و سابقه که میگیره مریضا هیچ جواب نمیده. باید رژیم های تازه و رژیم های جدید مطابق گایدلاین های 2019 ما باید مریضا رو تداوی کنیم. در غیر از او اچ-پایلی نمیت دوا مریض خورده میره جور نمیشه، خورده میره خوب نمیشه، وقت مریض ضایع، پول مریض ضایع، خودش ضعیف و یکی از دواهایش است از اچ-پایلی که حتی میتونه که سبب تکانهای قلبی هم پیش شخص شود و حتی تکانهای قلبی بانه برش داینده. یعنی دا چې د معدې زخم چې دی هغه که موږ په وخت باندې دی علاج ونه کړو انت سرطان پورې رسېدلی شي. صحیح ده. ښه اوس دا راته وایه چې څنګه کولی شو چې دې نه ځان وساتو؟ جلبگیری څنګه ده؟ جلوگیری بسیار راحت ما میتونیم بکنیم. یکی که ما غذاهای خود باید کنترل بکنیم. سلام علیکم دکتر، خوبه؟ و علیکم السلام. نجیبه جانی رو خونده میتونی سعی که تیز پشتری چی هست؟ خط است؟ نه دختر داده برای من دکتر. او بچه مایکل جکسن نشته کرده. هیچ خوشم او بچه سلام علیکم. سلام علیکم نجیبه جان، خوب هستی؟ چی شده؟ چی شد؟ برق گرفت؟ از دست از هیچ خلاصی نداریم. در یک شبکه دگام بودیم، یک تا چپن داشتیم، مردم استفاده میکردیم. آره من فکر میکنم به خاطر چپن نپوشیده که خودت دوزی کرده بودی. چپن این پوشیده بود دیگه نبود چپن. راز افشا شده. همین گفش هیچ خوشم نامد، راز میمان افشا میکنه. صبر. عالی چیز دکتر زیم سعی که او بچه 10 دفعه گفتم که من نقصه که دیگه تنشتن میگم این پرهیز که نکنی بیفایده است که 6 خلطه دوا بخوری. حالا دکتر تو بگو من چی بخورم چی نخورم، من هیچ چیز خوشم نمیاد. تو هر زار و زقم میخوری بخور، فیس مرا نخوری. فیس تو را نه، فیس تو را نمیخورم. حالا من یک تلا گلندر دیده میره قناقصه کرده. اینه تایکو بیوگرافی کدام دوا را برات نوشته کرده؟ چی هست؟ مایکل جکسن، تام کروز. چی هست؟ هیچ خوشم نامد. شربت قطقتک بری چی وقت بیاز خنده میکنم. ای در واده بغ میزنه خنده میکنه، سر مردامی خنده میکنه، یه جای نمیبرن دیگه. شربت گرده، شربت معده، حالا من یک گلندر یعنی رقمی دارم. بچه تو ساده هستی، گرم هستی، نمیفهم. اومیگا ما گلونم درد میکنه، تو چی رقم قرقطه؟ من سیتی اسکن کردم، روز طرف ماشین داخلش کردم، این طرف بسته وجود از این خراب است. من میگه دنبوری کلا داره در اومده پس برآمده بهش خوشم نامد دنبوریش. بغیر این برود دیگه جاش حلال نه. این دیگه شما نو نشته میکنم برای تنوزه. نه دیگه دوام برش نشته میکنم. این نمیفهمه، یک کمیال بمرام نمیفهمه، گرمه. دکتر صاحب شما بر ما گفته میتونین تا دیروز خود کارشناس بودی، امروز دکتر شدی، تا نمیدونی چپن که بپوشین دیگه. شارع پرسان است دیگه، کسی پرسان نمیکنه. چپن از دکتر صاحب دوستی کنه. دولت هر چیز امکان داره. عالی رو از کجا میگیرم؟ تا کل دواخانه بردم میگم ما خوانده نمیتونی. خود ساده است، این دواخانه پایین معاینه خانه من نیست. این کل شفره نه تی بی تابلت. این میفهمه با شفرش دیگه کس نمیفهمه با تی وی دیگه چیزه تو برو. چرا از این دواخانه بگیره، چرا از دیگه دواخانه نگیره، چرا این چی است؟ اینمی دواش فایده میکنه. دیگه کدام گپ دیگه داری؟ کمیشن خود میگیری. نجیبه سایکو دیگر شام که تازه حسابی داریم ما.
اوه پرسنتیج قرار نگه بچه من مامه برای پاس بیده من فقط یک کمک کلی بگو مارو کار نداره برو بیا بای فیسا بره بیار بیار دکتر صاحب ای تو دکتر هم هسته دیگه والا هر کس برابر امو حیثیت و امو ظرفیت خود کار میکنه. یکی است که دوا به شفر نوشته میشه، یکی است که دوا برند نوشته میشه. این همونطور که مثلا ما یک کرتی است و یک کرتی دیگه است. این برند است، فرق میکنه نه؟ این برند کوالیتی از بالا است. جلوگیری برام بگوین که برنامه ما جلوگیری چیه؟ این از این از خو حکومت تنها میتونه اگر گوش کنه از زخم میده. جلوگیری از زخم میده ما باید تا حد امکان کوشش کنیم که غذاهای ما سالم باشه. درست است تو نه که ما هیچ چیز نخوریم، چیز نخوریم. غذا نرم ملایم باشه، غذا درست پخته شده باشه، غذا تازه باشه، از جای پاک خورده باشن، یعنی جای بی کیفیت نباشه، بسیار داغ خورده نشه. درست همین چای بسیار داغ شپ نشه. درست است. این مثلا نوشابه های گازدار خوب نیست، مشروبات الکلی خوب نیست برای معده. سیگرت بسیار گپ بد چیز است. توباکو اسموکینگ یک دلیل از این مسائل است. استرس هم جور میشه؟ بله، یکی از دلایلش استرس و امراض طویل المدت، سوختگی ها، اینا یا از مرض استرس پیدا شوه یا کدام تکلیف روانی باشه. اردوشانی که روان و معده لازم و ملزوم یکی دیگه هستن. یکیش که تکلیف داشت دیگهش هم تکلیف می داشته باشه. بنابراین وقتی که ما همیشه مریضای معده پیش ما مراجعه میکنه ما وضعیت روانیش هم مطالعه میکنیم که اگر لازم داشته باشه کم آرامش هم برش بدیم، دوا که نسبتا سر آرام باشه. ولی در قسمت گپ آقا پیاده باید بگویم که لطفا دکتر صاحبا را غلط درک نکنین. اگر کدام دکتر صاحب میگه دوا از فلان جای بگی و حتما همون برند میخواد، همون چیزی که خوب کیفیت داره اون میخواد. دکتر صاحب شما فکر ما همونطور هستم اما با دوای دیل ندارم، اید بیزنس ندارم. تشکر از اینکه آمدی، بخیر باشین. تشکر از شما که ما رو دعوت کردین، بزرگ کوچک نوازی کردین، بخیر باشین. دما راغلاس خبرونه بندار د نجیبې سره دا قلم زما دانی چې زه وایي چې تا دغه استاد چې دی نو نجیبې ته تحفه ورکړه. استاد چاته ډبره نه ورکوي چې سر پې مات کړي. نن زموږ ډېره مهمه موضوع ده چې ښه یعنې موږ غواړو چې واده وکړو، صحیح ده. نو هغې دپاره صحیح تحقیق باید څنګه وکړو، څنګه پسې وګرځو، کومو خبرو پسې. دغه زموږ موضوع ده. خو د هغې نه مخکې زه یو څو جنګونه لرم د عظیمی صاحب سره. استاد صاحب ښه راغلاست. مننه نجیبه جان. زه هم خپل سلامونه ونیکې له د بنډار خپرونې ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته وړاندې کوم. په دې هیله څخه ماښام پیل کړی او که یې د ورځې ولیدله وکتله ښه ورځ دې پیل کړي. نو اول خو دا راته وایي چې تاسو ته خلکو ته وایي چې تاسو په وخت وده کېږئ، په وخت راپاڅېږئ، یا ستاسو ته ډېر فایده لري دا لري، بیا خپل ورته ناوخته پورې ویښي. ګوره موږ خو زه خو سیاري لرم. څو بجې ده سوایم زه داسې ما ته ښکارېږي چې 1 بجې شاوخوا 1 نیمې شاوخوا ته په 11:45 خو ویښ وم، تر 11:45 خو کوم تحقیقات تاسو ترلاسه کړي وو. د هغو تحقیقاتو له مخې ستاسو ته رارسېدلي وو. زه تر 11:45 خو پورې ویښ وم. کوم تحقیقات چې ما ته رارسېدلي، اخري تحقیقات چې رارسېدلي تاسو 12:20 دقیقې وي، نو دا نور ورسره ما وکړو چې تاسو خو دې خواته کېدئ نو هم به 1 بجې شوي. صحیح ده. که وایي چې تحقیق خپل لیدونکو سره شریک کړم. زما د بچي کلیزه وه او په مصروف. اول خو د زوکړې کلیزه مبارک شي. نوم یې څه ده؟ بلال جان. عکس دې باید رالیږلی وای چې موږ ورته ویش کړو. صحیح پام ده. مې نه سوله ورته انا هغه به راولېږي چې شنبې په ورځ ورته ویش کړو. صحیح ده. بلال جانه زویه کلیزه دې ډېره مبارک شه، خو دا پلار دې ډېر کنجوس دی، کیک یې نه دی راوړی. دا پیسهدار خلک ولې کنجوس دی؟ والا د پیسهدارانو په اړه څه ووایم، خو زه خپله معلم یم. نو وایي پیسې چې ډېرېږي له زړه چاپېرېږي که نه. او نه دا
استاد د زړه نه بیخي چاپېر شوي دي خو بلال جانه بل ځل چې دی پلار جان راځي کیک ورته ورکړه چې راوړي که نه بلال جان پوهېږي زه څومره پیسهدار یم ښه صحیح ده نو اوس هم زو د نن د موضوع باره کې د ویډیو کلیپ ګورو بیا بېرته راستانه کېږو له واده نه مخکې مشوره په دې معنا نه ده چې د مشوره ورکوونکي د خبرو په پای کې د هو یا نه له ځواب سره مخ شو. د واده د لومړیو ورځو او له واده مخکې د پیژندګلوي پر مهال د وګړو لخوا دا داسې ډېر ټکي له پامه غورځول کیږي چې د یو بریالي او ګډ ژوند د پیل لپاره مهم دي او دې ټکو ته نه پاملرنه د ښځې او خاوند ترمنځ ډېرې ستونزې او د نظر ژور توپیرونه رامنځته کوي. له واده نه مخکې مشاورې یا سلا مشورې اصلي موخه دا ده چې د ښځې او خاوند د ژوند له ستونزو سره د مبارزې لارې چارې راښیي. په حقیقت کې له واده نه مخکې مشاوره داسې واکسین ته ورته دی چې د طلاق او د ګډ ژوند له منځه تلو مخه نیسي. په دې خو ټول پوهیږو چې واده د هر وګړي د ژوند یو مهم تصمیم دی نو له همدې امله په ګډ ژوند کې د تصمیم نیولو او لازم مهارتونو زده کړه مهمه ده. دا هم مهمه ده چې پوه شو ستاسو د ژوند شریک په یو بیله کورنۍ بیلو اندونو فرهنګ علایق او متفاوت چاپیریال کې لوی شوی یا لویه شوی نو خامخا به ژوندانه اړیکې او معیارونه متفاوت وي. باید دا زده کړئ چې د دغو توپیرونو سره سره ستاسو او ستاسو د ژوند ملګری ژوند د خوښیو ډک وسي. له واده مخکې مشاوره هغه مورد دی چې ستاسو ګډ ژوند تضمینوي. ښه زما پروډیوسر صاحب شی لیکلي زم چې تاسو ووایئ بیا زه نور خبرو ته ادامه ورکوم. دا ډاکټر یا استاد علي زنده باد. ښه نو زه استاد یم مقصد که نه نو هغه هم دوه اپشنه ماته راکړي که نه هغې وي چې ته خفه نه شي چې هر څه درته اسانه وي. ښه نو عظیمی صاحب ډیره مهمه موضوع ده ځکه چې دا د ژوند خبره ده او د ټول عمر خبره ده. صحیح ده. نو اولنۍ پوښتنه به دا وي چې تحقیق څومره مهمه دی؟ مننه ډیره ښه پوښتنه ده او ډېر ښه موضوع ده. همغه ډول تاسو یادونه وکړله له واده نه مخکې څېړنه له واده نه مخکې سلا مشوره یا په ټوله کې د خپل ګډ ژوند د ملګري په اړوند معلومات خورا ډېر مهم دي. زه معمولا وایم چې د واده په اړوند تحقیق داسې ده لکه تاسو چې ښار ته ځئ مغازې ته ځئ یوه جامه اخلئ یو لباس اما په ځان کې ګورئ نه ګورې نه راوړې کور ته چې راوړې ګورې چې نستوڼې دومره وتلی یا دومره جیګ پاتې یا هغې لنډي یا تنګي یا ترشي. د واده په اړوند تحقیق دقیقاً همداسې یو شی دی. یو دویم واده په واده کې څېړنه نه کول د واده په اړوند د خپل ګډ ژوند د ملګري په اړوند څېړنه نه کول داسې دي لکه په یوه سالون کې په یوه سینما کې چې برق لاړ شي او تاسو وغواړئ چې وځئ. دا په دې معنی ده. یا تاسو غواړئ په یو ډول په یو شکل په یو داسې سالون یا تونل روان سئ چې هلته نه برېښنا شته نه رڼا شته نه مشال شته اما تاسو غواړئ لاړ سئ. په دغه کچه او په دغه اندازه د واده په اړوند د ګډ ژوند په اړوند څېړنه مهمه ده. او نن سبا چې هر انسان دوه انسانان دي که نه یو خپل هغه ظاهر ده چې ظاهر انسان ده او یو د ده په وجود کې دننه یو چرمخۍ او لړم ماران دي که نه هغه لیوتوب ده که نه نقاب یې ښیي که نه وایي چې په نړۍ کې 2 میلیارد انسانان ژوند کوي او هر یو هغه لري نقاب لري تقریبا 14 میلیارد انسانان کیږي. نو په دې اساس موږ ته او د دغه اوسنۍ پیړۍ د پیچیدګیو په اساس موږ اړ یو چې د انسان په اړه ډېر تحقیق وکړو او د هغه انسان په اړه چې زموږ ژوند ورسره شروع کیږي او موږ باید د ژوند تر پایه له هغوی سره ژوند کوو. د دغه انسان په اړوند څېړنه او تحقیق له هر څه ډېره مهمه ده. ما معمولا دا خبره کړې ده خلک یې په ټوکه هم اخلي. زه وایم چې معمولا موږ ښار ته ځو هغه ته سرکوب په سر ته بیا د هغه چې اخلو مڼې یا کچالو د کچالو چې اخلو نو شاوخوا یې ګورو یو ګورو ښه چې کوم چنجنۍ والی مثلا خرابه ني اما واده چې کوو نه یې ګورو مقابل وری نه ګورو. او زه معمولا دا خبره ما معمولا دا خبره کړې چې موږ د خپل ګډ ژوند ملګري ته یو کچالو په اندازه اهمیت نه ورکوو د یوې مڼې په اندازه. ډېر ښه صحیح ده. نو دلته بله مهمه ډېره خبره ده که نه چې دا تحقیق موږ د چا نه وکړو. تحقیق ډېره ښه مسله. اول خو زه فکر کوم چې دوستانو نه کېږي څوک چې چا دوست دي ملګري څنګه لکه زما دوستان ملګري زه که څوک غواړي چې د تا په اړوند تحقیق وکړي له دوستانو نه دې پوښتنه وکړي چې ستا څو دوستان دي بس صحیح ده. دا واده نه کېږي اوس خبر شي زما واده نه کېږي دا تحقیق زما له دوستانو نه کېږي او چې چا زما غوندې دوستان یې هغې ته دښمنانو ضرورت نشته. دویم کورنۍ ده ستاسو د کورنۍ په اړه تحقیق کېږي ستاسو مور پلار خویندې ورونه
دریم د تاسو له ګاونډیانو زما ګوره زما چې کوم دوستان یې خبر ورته وي چې الماس ته نجیبه او مور خو به مې ورته وایي چې دا که نه ده زما دغه یوه لور ده چې دې کې بس وایي نشته نو دا څنګه ته بنا موږ په همدې خاطر وایو چې له یو دوه کسه ونیسي که نه موږ څو کټګورۍ لرو د تحقیق لپاره دوستانو نه ګاونډیانو نه ګاونډی ډېر مهمه ده ګاونډی دې بیخ باسي اوس د صحیح کس یاد کړه همسایه ټولګیوالو نه او څوک چې تاسو صنفیانو په ښوونځي کې په پوهنتون کې همکارانو نه څوک چې تاسو سره همکاران دي منیجران دي د لاس لاندې په سر د پسې له تا کار کوي وړاندې له تا او د تا لاس لاندې کار کوي له هغونو پوښتنه کېږي او هغه خلک چې نه وي بسته سوي یعنې مثلا تاسو یو کورنۍ لري یا تاسو کورنۍ ته یو ناوې راغلی یا یو بل چا ستاسو له کورنۍ نه جلۍ کړې دغه ته بستګان وایي دغه هم ښه کوی سي تحقیق وکړي دوی کوی سي تاسو ته حقایق ونه وایي دوستان ګاونډیان کېدای سي تاسو ته رښتیا ونه وایي اما هغه درښیي لار چې یعنې اصلي خبره چېرته پوښتلی سي دښمنان هم وروستی هغه ده مورد چې تاسو کوی سي څېړنې ترې وکړي دا هغه وجوهات دي دغه وجې دي چې زما واده نه دی شوی دا زما واخلئ بنډار د نجیبې سره شکر ده چې تاسو لږ یو څو ثانیې وروسته راغلی کنې دلته به زما او د استاد عظیمی صاحب جنګ تاسو په پیرکي باندې کتلی و یا د دې چې د الله جان په لاسو د برکت امین پیرکی واقعا ښه و ډېر خوندور واقعا نو په دې ارزي ده چې ما ورته جنګ کړی اخلاص هم لري پکې و ډېر نه دا ډېره اخلاصمنده ښځه ده جنگ ور باندې ارزیده کنه دې پیرکی یو جنگ ارزیده یالا جان بله جان برای ما بگو نمی بولانی را که شما پخته کردین یک خود نانش بسیار نامقدار نازک است زغوارم چی یک دفعه شما بگیرین که نمی کامروان شاتش بگیره گوره نرای دیگه د غړو کې پخته شده نو دغه شده غوړی نه و پکې کنه آیلی نبود زیاد نه سیمی که نمیگندنه بیخی ترتیب بود نه کم و زیاد بالا باتر نبود اینه میره بر ما جواب بده بله دوستای عزیز من خبرشان گفتم پیشتر که حتما دهی باید ساقی نوش پیاز و گشنیچه توتا کنن این آلی برش نشان باید فکر کنم آلی کمرمن شاد تا جور کده نشان دادی پیشتر یا نه ما فکرم نبود نه اینه آها دا وګورئ څومره نری هغه ګندنه پکې کاریږي او څنګه شکل څومره منظم خو مزیج دو تغییر میکنه دیگه دوم دیگه خمیر خوب نازک کنن باید گندنه قسمش هم که یگان دفعه میگن من یک نفر تعریف میکنه این رقم گندنه پخته میکنه مثل که چادر موی دیده شوه اونو رقم باید گندنه دیده شوه و دوم دیگه خمیر کهوار میکنن همین گندنه را یک جای جمع نمانن خوب تا چهار اطراف هم خمیر منظم تیت کنن بعد از اون قاط کردن ماندن و در روغن انداختن و دوم دیگه من گفتم در روغن 100% که سرخ میکنن حالا از توش پیپرها در بازار زیاد است از او پیشان باشه که وقتی که از اخبار میتونن که بانن اخبار میتونن بانن ولی توش پیپر بسیار چیزا لیسته او زیادتر روغن کش میکنن در زیرش کوار کردن از روغن که کشیدن دستی که دیگه رو بگیرن در سرش رقمی چی کنن که روغنش جذب کنه بخی داشی وار میایه دوست درد نکنه تشکر خب عظیمی صاحب مونږ تاسو خبرې کولې په کوم موضوع باندې دا راته وایي چې څومره وخت ورکو د یو کس پېژندلې ته که نه که مونږ تحقیق کول غواړو نو هغه تحقیق ته هغه ته څومره وخت باید ورکو موږ دوه وخته لرو نجیبه جان یو هغه وخت ده چې موږ د یو انسان پېژندلو باید تېر کړو چې زما په نظر 6 میاشتې تر 1 کاله پورې وخت ته ضرورت ده که موږ غواړو څوک وپېژنو 6 میاشتې تر 1 کاله پورې وخت ضرور ده چې موږ یې وپېژنو یعنې ډېر خلک داسې دي چې په 2 کالو کې هم نه پېژندل کېږي نه پېژندل کېږي هغه د نقاب خبره ده بالکل هغه استثناءات وجود لري یو اما د څېړنې په اړوند په واده کې د ګډ ژوند لپاره کله چې تحقیق شروع کېږي یعنې وروسته لږه یو کال نه چې تاسو یو څوک وپېژانده یا اوس هغه پېژندله نه ده سوې اوس غواړئ چې څېړنه ترسره کړئ د خپل ګډ ژوند د ملګري په اړه که هغه جلۍ ده که هلک ده نو 2-3 میاشتې حال د اقل باید د خواستګاري و تحقیق و څېړنې و بررسیانې حد اقل دوام وکړي زموږ په ټولنه کې متاسفانه یو عیب دا ده چې 2-3 ځله ورسي
ذاتي زر عجله کوي یو رقم شلی سره ذاتي زر سره نامزاد سي بیا وروسته له نامزادۍ څېړنې شروع کړي وروسته له کوزدې ودانه بیا نو وروسته له کوزدې چې تحقیقات شروع سي هلته ځینې هغه راوځي که نه ځینې هلته لکه هغه پیرکي په څېر ځینې شیان معلومېږي بیا وروسته نو بیا نو خو نسي کولی چې هغه وکړي د افغانستان پخوانیو دولتو کې به یو کس اعدام که بیا وروسته څېړنې کولې دا د اعدام محکوم وکړو هغه به یو بیچاره مړ متاسفانه حداقل یعنې 3 میاشتې 2 میاشتې 3 میاشتې باید وخت ورکوم که ښه نو اوس دا هم ډېره مهمه ده چې څېړنې څو ډوله دي په کوم ډول باید موږ 2 ډوله څېړنې لرو په واده کې د واده په اړوند یو هغه څېړنه ده چې موږ یې مخکې له خواستګارۍ کوو مخکې له رایبارۍ مثلا یو کس له نظر لاندې ساتو او څېړنې تحقیقات پرې کوو یو هغه ده چې رسما د خواستګارۍ په کولو شروع کیږي مثلا تاسو د چا خواستګار کیږئ هغه وایي چې زما د لور خواستګار یا مثلا غواړي چې زموږ بچي سره نامزاد شي وایي ښه وایي هو وایي بیا ښایي موږ ته وخت راکوي بیا دغه رسمي څېړنې دي دا رسمي تحقیقات دي او په دې تحقیقاتو کې هغه څه چې ډېر مهم دي اوس کې داسې دوستانو ته دا به پوښتنه پیدا شي تاسو ته چې ښه اوس دغه تحقیق د څه په اړه تحقیق د څو شیانو په اړه ضرور ده یو دغه چې دغه کس چا سره شراکت کړی انډیوالۍ یې کړي دي روابط یې ساتلي دغه په دغو شراکتو کې په دغه کار کې بزنس کې د شیانو کې څنګه و یو دویم هغه چا سره چې سفر کړی چېرته ورسره تللی میلمه سوی ده ولایت ته تللی ده کوم بل هیواد ته تللی مثلا هند ته تللی مثلا کوم بل بهرني ملک ته تللی ده هغه څه وایي هغه پیدا کوي هغه ځکه چې تر ټولو ښه پېژندګلوي په سفر کې ترسره کېږي ولو که دغه سفر له دغه ځای نه تر میرویس میدانه پورې دغه په دغه لاره کې هم تاسو ته معلومېږي دغه سړی څومره ښه شخصیت دی ښه انسان دی او څومره نه ده ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب بولاني موږ داسې خوند یې راکړ چې خپرونې وخت خلاص شو مننه عظیمی صاحب کور د ودان چې راغلی وخت وباسئ کور د ودان همدې سره خپرونه پای ته رسېږي شپه په خیر تل د افغانستان د الله په امان